بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو په خیر راغلو ستړي مشو د پروګرام ستاسو غږ سره زیم حسن خاکسار نن رغلیم د کوهاټ یو مشهور علاقې ته یعنی شاپور ده دې لیکې ایوا میلا هم منعقد شوې ده رسو د خلکو سره به خبرې اترې کوو اردن او پوښتنه کوو چې دا علاقې والا کوم یو چارواکي طرف نه دا میلا منعقد شوې ده موږ سره اوسو